کندهار کې د طالب چارواکو لوی خیانت افشا شو. طالب پلویان خپل مشرانو ته سخت غوسه دي. کندهار کې د تصفیه پر مهال 160 کانتینرونه نیول شوي چې د قیمتي دولتي موټرو او وسلو ډک دي چې پاکستان ته د قاچاق لپاره چمتو شوي و. د کندهار چارواکو یاد خیانت د طالب پلویانو د سختو غبرګونونو سره مخ شوی چې یو شمیر یې دلته تاسو سره شریکوو. جنرال مبین لیکلي اوس باید هغه خاین چارواکي ولس ته وپیژندل شي او علنی محاکمه شي چې دا لوی خیانت چا او ولې کړی. احرار نیازی لیکلي دا خو یې ونیول شو، هغه چې کوټې او پنجاب ته قاچاق شوي د هغې تعداد به څومره وي؟ زه خو د دې بیناموسانو وجدان ته حیران یم چې د پنجاب په پوځي افسرانو او د کوټې په نجسه ملکانو دا د کروڑونو پیسو موټران څنګه یې پرې پیرزو کیږي. پښتین افغان لیکلي په سپین بولدک کې داسې موټر هم خرڅ شوي که یې د مربوطه مشر نوم ولیکم د زما په شمول د هر اسلام پال او امارات بدنامي. بس دومره به ولیکم چې خدای مو دواړه خرابې کړه خاینانو. د یو ستر خاین په کور کې سټینګر هم نیول شوي او دې سره کندهار د پنشیر د ریکارډ ماتولو په حال کې دی. داسې کم 200 کانتینره وسله او وسایل خو هسې خدای د دوی د رسوایۍ سبب کړل. خدای خبر د پردې تر شا به څه کیسې. فیض الله فیضان لیکلي کندهار کانتینرو کې بار موټران او طلا ونیول شوه. هغه محترم غله څه شول؟ هغه غله باید راڅرګند شي. د ټماټرو د غله غاړه کې ټماټر وراچوی او د دغو غلو خو داسې وړه غله هم نه ده کړې، اوس غله ورک دي. نقیب الله غمروزی لیکلي کندهار د خیانت په درجه بندۍ کې اول مقام خپل کړ. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.